السلام علیکم افغانستان. خدای دې وکړي چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ. خپرونه ده بنډار له نجیبې سره او تاسو ټول ته معلومه ده چې دا خپرونه تاسو د اریانا تلویزیون څخه په ژوندۍ بڼه باندې ګورئ. او نن د شنبې ورځ ده، خدای دې وکړي چې ستاسو رخصتیانې هم په خیر تېرې شوي او نن به ستاسو زیاتره ایمیلز چې دي نن همیشه خپرونه کې زه ځای ورکوم، خو نن خاص د شنبې ورځ ده، نو ستاسو ایمیلز ته او کوم چې زموږ د اریانا تلویزیون یوټیوب چینل دی هغلته چې کوم تاسو د بنډار ویډیوز ګورئ او هغلته تاسو کوم کمنټ چا کړي هغه به هم موږ خپرونه کې شاملوو. او دې سره سره به زه د بنډار انسټاګرام ته هم ځم، هغلته هم ډېرو خلکو موږ ته کمنټ پرېښی، میلمه هم تاسو لرو او ایمیلز خواته به هم ځم. بلې و نن ستاسو سالګري چې کوم تېره هفته کې ویلو تاسو عکسونه رالیږلي هغه به هم نن په خپرونه کې شاملوم. همدې سره ځم د یلدا جان خواته. ستونی مې نن ډېر زیاد خوږیږي. نو یلدا جان خوش آمدید. سلام علیکم، خوب هستین؟ یک سلام گرم به تمام بینندای عزیز. ما امشب در نظر گرفتیم یک شیرینی درست کنم که حلوای زردک است. اینه یلدا جان، ما امروز یکم ذره مریض هستم. ما فکر کردم که ما که یلدا جان گپ بزنیم که یکم ذره چی میگه که اینمی ما پیشش میم ما میخوایم که بس گپ خلاص میخوایم که یکم ذره خود جور یک سوی پخته که جور نجور از یکان روز من مریض میباشم. خودت میتونی که برنامه را باز پیش ببری. دیگه تو نمیشه خدا نکنه خدا زودتر جورت کنه. دیگه تو نمیشه که خودت چی میگه دوستا زیادتر کوشش کنین که حال از این بعد هوا سرد شده زیاد آدم چای میخوره. وقتی که چای زیاد خوردی دیگه با شیرینی نباشه مزه نمیده. تنها پشت جلبی و چیزا که از بازار میگیرن یگان چیز در خانم جور کنن. قسمت ما خوب نیست. یک چند روز پیش ما سب داشتیم، زنگ زدم گفتم برای من جلیبی بیارین. یلدا جان بودن و زایده جان اونا آورد و در نمی کاری تو مصروف شدیم. امروز یادم آمد که میفهمی گفتم یلدا جان جلیبی که آورده بودیم هیچ نخوردم و رایت از یادم رفت. از یادت رفته بود نخوردیم ما نوش جانش کردیم. نوش جانتان. خب به خاطر شما حلوای زردک بله حلوای زردک پخته میکنم. زردک است، شیر است، بور است، قیماق است، هیل است، پسته است. پسته میده شده است. خب بریم یک دفعه ببینیم که چند شده. بعد از او پس میریم. د گازرو حلوا لازمه مواد: گازر 1 کیلو 10 افغانی، شیده نیم کیلو 25 افغانی، پیروی 100 گرمه 40 افغانی، بوره نیم کیلو 25 افغانی، هیل د ضرورت وړ. ښه نو تاسو وکتله چې یو سل شل روپو کې تاسو ته د ګازرو حلوا جوړولی شي او دا خو ډیره حلوا هم ده. نو بله اول زردک ما تراش میکنیم پوستش، بعد از این از تراشک میکشیم. از تراشک کشیدیم یک دیگه مندازیم، یک 2 پیاله مندازیم، اول یک جوش میدیم که ما به خاطر اول برنامه قبلا این کار کردیم. ما این زردک جوش داده اینجا آماده ماندیم. زردک که 2 پیاله جوش میتن که خوب نرم شوه. مثل که برنج در دست خود میبینن که دانش شده یا نه صاف میکنه، این در دست خود ببینن که دانش میشاره نرم میشه. بعد از او هاوش که خوش شد شیر مندازن همراه بوره، باز خوب ایده دیک میکس میکنن، آتش هم در زیرش روشن که شیر خدا خشک کنه در جان می زردک کته بوره. بعد از او که خشک شد شیرش دیگه خوب صحیح پخته میشه، روغن چیز دیگه نمیفته. باز وادی آخر که وقت نزدیک کشیدن شد به مو خاطر ما اینجا قیماق داریم. یه قیماق در سرش مندازیم. باز یک دفعه خاطر است که قیماقای پاکتی است. ها قیماقای پاکتی است. این قیماق هم مثل قروت بار معلوم میشه. دیگه اصل دار شام است. از قیماقای پاکتی اصل دار است. رقم معلوم میشه. رنگش بسیار تغییر کرد. باز زیره که مکس کردن که تا قیماق باز در ظرف میکشن. رنگش از سفید گندمی شده. خب اصل داره از خاطر است. باز در خودی که کشیدن در سرش مغز پسته را پاش میدن، میمونن یکم سرد شد. دیگه یک چای سبز خوبم تو مزه‌دار ایلدارم دم میکنن در پالی ازی دیگه. اگه در زیر صندلی باشه هم مزه میده، اگه پالی چری شیشته باشه هم دیگه باز بعد از غذایی که خوردن دیگه شیرینی بسیار مزه میده. او زما خیر زما خواږو سره ډیره کمه جوړه ده، خو هغه خواږه چې زه ورسره بالکل ريزیسټ کوی نشم نو هغه یو د ګازرو حلوا ده. I love it. ښه همدې سره ځو مونږ چیرته ځو؟ مونږ ځو د ایمیلز خواته چې تاسو مونږ ته bandar@arianatelevision.com باندې رالیږلي دي. هغلته ځمه چې یو څو ایمیلونو ته ځواب ورکړم.
ښه سمې د انګلینډ نه موږ ته ایمیل رالیږلی ده وایي چې ښه ته ډېره سلام بیوټیفل نجیبه جان یعنې ښایسته نجیبې I watch your program all the time ستا خپرونه همیشه ګورم او وایي چې زه ستا نه یو خاص مننه کوم ځکه چې people's favorite چې ته په وجه باندې د ډېرو خلکو په مخ باندې موسکا راځي او you are doing a great job بیا ویلي چې غواړم چې تا یې سره یو وارې وګورم پرسنلي او ټیک ښه وایي چې زه تا لندن ته راولم نو لندن ته خو زما خپل کور دی زه خو لندن ته هر څو میاشتې پس راځم نو ته ما لندن ته څه راولې بیا هم وایي چې الله دې همیشه د بد نظر نه ساته د شیطان د نظر نه دې وایي ساته او بیا یې لیکلي چې لو یو نجیبه جانه قند او دا هم سمې د انګلینډ نه تھینک یو سو مچ سمې جانه د دومره ښایسته ایمیل څخه دی چې موږ ته یې د انګلینډ څخه رالیږلی و مننه کور دې ودان او بیا هم ښه صحیح ده بیا هم لیکلي میسز نجیبه فیض میسز نه مس نجیبه فیض یم وایي خدای دې وکړي چې ته به ښه وجوړی چې زه ستا د خپرونه مې چې کومه دغه چې کومه زړه خپرونه هغه مې کتله او اوس چې د په اریانا تلویزیون ستا دا خپرونه ګورم او وایي چې I love your character ته به څه وایي ځای دی پښتو کې نه شخصیت کرکټر صحیح ده वो شخصیت है منګه ستا پاس رهیو زایده جانې او ستا ښه وایي چې ستا شخصیت مې ډېره زیات خوښیږي خاص کر په دې لایف خپرونه کې او ښه وایي زه ډېر زیات دا څوک دی ده محمد حسین شریفي دا هم ډېر زیات انټرسټډ دی چې ما سره نږدې نه وګوري دا خدای پاکه زه چا سره وګورم نو دا راته وایي ښه بیا هم دا څوک دی د ایمیل سلامونه قدرمنې ښاغلې نجیبه جانې ته ټوله خپرونه دې زه ګورم او دې ویلي چې ګل پاڼه چې دا خپلې خپرونې ته راوغواړه څخه د مخه ډېره مننه ستاسو د زحمتونو څخه ډېر زیاته مننه خیر اوسئ دومره اکسایټډ وي د ګل پاڼې په سباون حیدري نوم دې نه و لیکلی خو زه فکر کوم دا به ستا نوم یې ایمیل اډرس کې چې څه دی دا ما واخلې بیا بېرته راسانه کېږو یوارې بیا ښه راغلاست بنډار له نجیبې سره ستاسو ایمیلونه فیسبوک خواته ځم تاسو کولی شئ چې خپل نظر له موږ سره شریک کړئ ځکه چې د نن لاریون په وجه باندې زموږ د خپرونې میلمه هم کینسل شو زه په دې باندې پوهېږم چې د ډېر خلک به د ډېرو کارونو نه پاتې خو بیا هم دغه خبره ده چې دا خلک چې راغلي نو خامخا دوی به هم درد لري چې راوتلي خو د دې د حل لاره یې څه ده یا داسې کومه لاره ده چې کولی شو چې دوی خپل درد تکلیف هم د دنیا غږ ته یا د انصاف واخلي او زموږ او ستاسو غوندې نور خلک چې دي هغوی ته هم نقص ونه رسېږي هغه هم په تکلیف نشي نو دې دپاره تاسو نظر مهمه دی موږ سره شریک کړئ زما د یلدا جانې خواته او یلدا جانه براته دا وایي چې امروز چې تو رسیدی دفتر خدا نجیبه جان به بسیار مشکلات یعنی به یک مشکل خود رساندیم تا دفتر که دیگه هم میترسیدم راه موتر اصلا نبود موتر بیخی اصلا بند بود همه جادا همه سرکا از موتر بند مجبور شدیم پیاده آمدیم دیگه تا شدیم از موتر پیاده دیگه پیاده آمدن به خاطر نمیشه پیاده که همین مردم ما که هستن از یک سو خود شرایط ما خراب است از یک سو در افغانستان امنیت خراب است میبینین که از یک سو دیگه یک رقم ما مردم داریم ما که خود اصلاح خود ما نکنیم دولت نمیتونه ما را اصلاح کنه مثلا تو در پیاده رو هستی دو چشم دیگه داره دو تای دیگه قرض میکنه
تو رو سر تا پا سیل داره که فقط بگویی آدم ندیده. اون است که بسته وجود آدم بلرزه میشه، آدم وحشت میکنه. کالی چرا من سیل داره؟ من خادم هستم دمیرا میرم. اگه بشینی در آبندی بانی در کارت نرسی در وظیفت نرسی هم مشکل است. اگه پشتون هستیم از زمین افغانستان هستیم، اگه تاجک هستیم از زمین افغانستان هستیم، اگه هزاره هستیم کل ما از زمین وطن هستیم، زیر یک آسمان زندگی میکنیم. کل ما را یک خدا پیدا کرده. پس کوشش کنیم به حرف بیگانه ها نکنین. یک مثل است میگه تفرقه پر تو حکومت کن. هیچ کسایی دستای کسایی پشت از این کارا که به حساب پیش میکنن ما مردم بین خود ما مندازن. حالی از بین خود ماست. بس شما میگن که یعنی باشه شورا شور کنین، بینتون یک شورا شور شوه، رجمرت شوه، در بینتون اینطوری درآید. صدها جوان، صدها بیگانای ما کشته. باور به خدا کن نجیبه جان، صدها جوان ما امروز به می آرزو به خاک رفته که یک وقتی ملک وطن آرامی شه. ولی نشده. به خاطر که ما اول باید از خود شروع کنیم. ما خود اول باید اصلاح کنیم. نو دغه وایم چې اوس د یلدا غوندې خورده زایده هم بردم چی شد؟ برنامه بندار است. آمده و می اعلان با مفقودی را بته. بیبیم گم شده، بیبیم نیام او را کسی بیده. بیبیت گم شد؟ چطور؟ آمده پیش دکتر ببردمش. از این را رفتم رابندان، از اون را رفتم رابندان، از اون سو رفتم گیت کشد. در بین مردم بودم بابا. ته چغې مه وخت صحیح خبره وکړه ته موږ ته ووایه چې نیارې څنګه وه څومره عمر یې و څنګه وه بیبی جوان بود تا 100 گل یک گلش نشکفته بود 75 ساله بود خب در بین مردم بودیم گد شدیم یک رو یک طرف تو بین مردم چی میکردی؟ که باز بیبی تا مریض کتت خودت برده بودی؟ دیگر راه نبود کل مردم پیاده شده بود از موتر خب پایینش کردم خب کمی قراقص کرد فیرکان شد یه وسو فیر کرد دوست فیر کرد یک حالت شد یک دود شد خانه رفتم یک بابین گفت چه کنی بوبویتا حالا سعی میکنم بیبی بود آلی بوبو شد؟ خونه با بوبو میگیم به لفظ شما گفتم بیبی البته دمیرابندان گم شده دمیرابندان گم شده به لفظ ما گفتی بیبی نمی غلطی کو با سر ما بنداز خودت غلطی میکنی دیالاگت دیادت نمیزنی بیبیت خودت وار مقبول بود یا بدرنگ بود بیبی من مقبول بود که ایران مانی لبسیرین سرخ داشت تا میال مرایش بکرد جوانی های شاید ننیلدا واری بود وقتی که نامزاد شد بیخی از هیچ فرق نمیکرد اینه من فکر میکنم میال جوانی های بیبین پیش بشیشته نه تو یک دفعه بگی مثل ما وارد یک دفعه بگی مثل یلدا وارد 20 سال پیش گفتم عکسای شدیدم سعی که در فیسبوکش برو نوشته کو فیسبوک هم داره بیبی؟ بیبی شوقی بیبی ملاقی خیلی بیبی تا کدام تا فرار داده گم نشده کدام فرار دادی کاش که فرار بده ما به او خاطر گیران می کاش که جوان می چل تا خیردار داشت تا با آخر تو خو میگه مقبول بوده دیگه بیچاره بشوی بمان میگه مقبول بوده لبسین سر خام زده بوده نه جوانی های شده بود خو آلخ طرفش دیدن نمیشد خو خیلی خودت وار بوده حالش دقم بابه ماندم چطور میشه حالا یک اعلان کن خب اینه اعلان کردی کل مردم فامید نامش چی است؟ نامش بیبی شوقی خب بیبی شوقی که بیبی خیلی خودت وار شوقی بوده بیبی ملاقی که هست این امروز که نمی لاریون بود نمی جا یک جای گم شده چشماش کار نمیکنه نی کجا دکتر چی تکلیف داد که بداد دکتر چشم بود نمیدید خدا نمیم دست کی رشوی خود گفته گرفته رفته من که نجیبه جان طرفی زمانی حالا میبینم من بیبی از ایران بردن انی؟ پیشتر یلدا جان گفت میگه ما و زایده جان میگه نشد میگه پیاده می آمدیم خلقوی په سترګو کې خوړلو دا غم لا پرېږده چې لارې بندې دي موږ په تکلیف باندې دا خلک چې په سړک را دام په تکلیف دي موږ هم په تکلیف یو هرې خواته په تکلیف باندې یو صحیح ده نو خو لا پرېږده دا کم خلک چې په لاره باندې ځي ښځې چې په سترګو باندې خوري بابا جان بیوه شدی بابا جان بیوه شدی بابا پیدا نشد خدای دې وکړي چې د انا را پیدا شي او داسې به څومره نن کیسې شوي چې ماشومان به ورک شوي یا به نور خلک چې لکه د یلدا جانې غوندې په تکلیف شوي یلدا جان ما هم څه موده مخکې که نه زموږ مشکل څه دی همیشه قضاوت کوو که نه د نورو خلکو او ځان ته مو پام نه فکر نمیکنیم که خود ما چی میکنیم چی نه اینمی امروز اینمی یلدا جان خو در حجابم بود مشکلاتم بود مجبور بود باید دفتر خود برسانه به خاطر اینمی برنامه را برای شما ما نشد کنیم چی شد اگر راه بند است چی است اگر مهمان ما نیست مگر ما اینمی وظیفه ماست که شما 7 بجه که بشه که در خانه میشینین آریانا تلویزیون میبینین باید بندار برنامه را شما ببینین صحیح نو د هغې دپاره موږ ټول د خپل کورونو نه هر یو کس راوځي او
ځان را رسوي صحیح ده او دا په سړکونو چې اوس ګرځي نو دا څوک دي خو دا موږ او تاسو یو ما و شما هستیم از خارج خو کسی نآمده از همسایه هم کسی نآمده ولی خو این گپ هم نیست که ایرم در سر همسایه تاب کنیم بگویی ولی این کارها هیچ فایده نداره نجیبه جان کاش که یک فایده داشته باشه ما قدر وقت ما تظاهرات کردیم ما قدر وقت در جاده ها برآمدیم بغیر از اینکه ما جوانای خود از دست دادیم دیگه چی کردیم بغیر از این جنگ در بین ما بیشتر شد یک نفر دیگه بیگانه آمد دقات خود انتحاری کرد صدها جوان ما از بینم پس از او بهتر است که امنیت ما میبینین خراب است از این بیشتر خرابتر نسازیم همین کسی که میره به غریبی خود به کار خود یک لقمه نان حلال پیدا میکنه مو دستش میره دغه مشکل ده بسیار مشکلات است دغه غټه خبره ده که چې یو غریب زی د ژمي ته وګورئ خلک بوټي نه لري چې وسوځوي خلک د خوراک دپاره چې نه لري نو څوک په موږ ما مخکې مو ویلې چې کله انتحاري کیږي کله ملي ماتم وي کله دای کله دای کله دای نو دا هم پکې راوځي نو دا راته خلک به کار څه وخت کوي خلک به ځان ته یو ګوله حلاله ډوډۍ د کوم ځای نه پیدا کوي زه به د ایمیل خواته او ګورو چې ایمیل موږ د چا چا راغلي دي خو نو د ټولو بلې بلې چا څوک څوک چې ایمیل رالیږي هغه به نو تقریبا د ټولو زه خپرونه کې شاملومه خو زما د ایمیل خواته نه د بنډار انسټاګرام خواته ځمه سهار لیکلی دی چې نجیبه جان ته امیزینګ هوست یې او د پرون چې موږ سره مینا جانه میلمنه وه وایي چې هغه یو آیکون ده د ینګ جنریشن لپاره بیخي دې څه یې ویل نو یو طرف ته زموږ د مینا غوندې خویندې دي چې هغه راځي کار کوي او غواړي چې یو مثبت عکس افغانستان پیښ شي بیا دا نه چې صرف کار کوي ځان دپاره حلال رزق وګټي څلور پنځه کسان اته کسان هلته د هغې د لاس لاندې کار کوي هغه هم بېروزګاره دي په روزګار باندې دي ښه بیا هغې نه پس چې دی هنادي هم موږ ته سلامونه په انسټاګرام کې رالیږلي خیر اوسې کور ودان او بیا هم نیاز محمد وفا په انسټاګرام کې موږ ته د بنډار انسټاګرام کې موږ ته کمنټ پرېښی سلام نجیبه جانې ملکې چیګ ملکه ښه هیله ده روغه جوړه او صحتمنده به یاست زه تا ته په ډالۍ کې د یوې خپرونې لپاره ستا د آرایش پیسې در کوم ورته خاندمه باور وکړم نو نیاز محمد ډیره زیاته مننه زما آرایش چې دی هغه اریانا تلویزیون ما ته یو ډیره تکړه میک اپ آرټسټ یوه هم نه دوه دانې ساتلي دي نو ستا پیسو ته هېڅ ضرورت نشته پیسې دي جیب کې قلارې کېدی چې څوک یې درنه پټې نه کړي صحیح ده همدې سره زما د بل ایمیل خواته سلامونه ګرانې نجیبې جمال حیات له لغمان شریف څخه اشپزه یلدا جانه مو واقعا خواږه او خوش اخلاقه ده زه مینوال یم میگه که بسیار آشپز یلدا جان که بسیار شیرین هستن بسیار خوش اخلاق هستن و ما علاقه‌مندش هستم دیرم حیات است از لغمان دیره مننه یک دفعه بازم باید بگی دیره مننه یس دیره مننه خیر اوسئ نو ګورئ موږ ټول که په مینه باندې په خلوص باندې او یو بل ته احترام ولرو نو دا وطن به ګل ګلزاري راځئ چې خیر د لږه خبره د یو واورو لږه خبره د بل واورو دا ژوند چې دی دا د کمپرومایز دی نه یعنې دا وایي زه یم او دا وایي زه یم او دا وایي زه یم نو دا به داسې کېږي او که دا موږ داسې شو داسې یو متحده شو نو دا ژوند به هم ګل ګلزاري او زموږ او ستاسو ژوند به هم په آرام باندې دمه یو وارې بیا شراغلاست خپرونه بنډار له نجیبې سره څومره زحمت وباسم ستاسو انسټاګرام ته تلم د بنډار ځکه چې آیپیډ کې لا موږ انسټاګرام نه دی انسټال کړی دا اوس به زما ټیم اورېدلي دي به دا انسټال کړي نو ځکه موبایل ته ځم هغلته نه سکرین شاټ اخلم وایم چې هر حال باندې باید ستاسو د انسټاګرام میسجونه او کمنټس خامخا خپرونه کې شامل کړم ایمیلز هم دغسې او فیسبوک هم ما سره زما ګرانه درنه میلمنه دا وخت دلته ناسته ده
دغه مو یو کوشش نه یوازې زموږ میرمنې چې دي خویندې چې دي خو زه چې د افغانستان هغه ټول خلک چې هغه په څه ناسه طریقه باندې نه یوازې صرف دا چې خپل ژوند مخ په وړاندې په ښه طریقه باندې وړي دا د هغه یو خدمت جامعې ته هم دی دا یو خدمت افغانستان ته په دې طریقه هم دی چې کوم چې نور هېواد خلک دي د دنیا چې سترګې د افغانستان هغه وایي چې ښه نو په افغانستان کې تعلیم یافته خلک داسې هم شته ښه په افغانستان کې داسې خلک هم شته چې هغه د ټوپک د جنګ د مرګ نه دی نه بغیر د کتاب د قلم او د بزنس خبرې کوي یعنې د کاروبار خبرې کوي او هغه دغه کاروبار که بیا ښځینه وکړي نو یقینا چې سړی پرې ډېر زیات خوشحالېږي ځکه چې خلک خو یا دنیا دا وایي او څه حده پورې دا خبره موږ او تاسو لیدلې هم ده چې موږ خپلې ښځې نو په کور قید ساتو هغه که ډېر هم با استعدادی نو هغه نه پرېږدو تعلیم ته یا کار ته نو دغسې زما یوه خور دلته له ما سره ناسته ده د دې نه مخکې چې هغه معرفي کړم راځئ چې ولاړ شو د دې باره کې دغه ویډیوي کلیپ وګورو بیا بېرته راستانه کېږو مینا رضایی په کابل کې زیږېدلې ده او اوس مهال هم په کابل کې ژوند کوي لومړنی یا ابتدایه ښوونځی په ایران کې ویلی دی خو منځنی ښوونځی او لیسه په کابل کې ویلې ده په ابن سینا پوهنتون کې د اقتصاد پوهنځي له 4 کلنې دورې فارغه شوې ده کابو 7 کاله په اداري او مالي برخه کې له خصوصي شرکتونو او مؤسسو سره کار کړی او دا مهال هم د یو ودانیز یا ساختماني شرکت د مالی څانګې مدیره ده مینا رضایی وایي له کتاب لوستو او د لنډو داستانونو له لیکلو سره ډیره مینه لري خو حاضر دمه یې ډیر تمرکز پر نوی تجارت یا بزنس دی او د لیکلو چارې موقتا درولې دي اغلې رضایی څو لنډې کیسې یا لنډ داستانونه لیکلي دي او همداشانې د تهران له قند پارسي او د بلخ له اوسانه سیسانه جشنوارو څخه ډالۍ او جایزې هم ترلاسه کړي دي دا وایي د کابل او ټول افغانستان حالات ورته مهم دي نو ځکه په مدني فعالیتونو کې هم ونډه اخلي یو کال کېږي چې مینا رضایی د کارتسې په پلسرخ سیمه کې یوه کوچنۍ قهوهخانه جوړه کړې او په ډېره مینه او لیوالتیا یې چارې پر مخ بیایي او زیاتوي چې د قهوهخانې چارې له یوې کوچنۍ ځایه د خپل مور په مرسته پیل کړي او له څو میاشتو فعالیت او د دوستانو او مشتریانو له هڅونې وروسته یې ځای لوی کړ او یوه وړه کتابخانه یې هم پکې ځای په ځای کړې مینا رضایی وایي مور یې د قهوهخانې په پرمختګ کې ډېره ونډه لري او هلته د پخلي چارې سمبالوي او خوندور کورني خواړه او مازدیګرني چمتو کوي د مینا رضایی په قهوهخانه کې د دې د مور ترڅنګ 15 نور کسان هم په کار بوخت دي اغلې رضایی وایي له کافي شاپونو یا قهوهخانو سره یې تل مینه درلوده او د آندونو او نظریاتو د تبادلې ځای ورته ښکاري مینا رضایی په ښارونو کې د قهوهخانې شتون الزامي او د ښارونو د ښکلا یو عنصر بولي بله و زمونږ ډیره ګرانه درنه خورکۍ مینا له موږ سره ده مینا جان نامت بسیار مقبول است خوش آمدید تشکر زنده باشید مینا جان ستاسو پیکیج موږ وکتو یقینا تاسو هم زما غوندې یا زموږ غوندې ډېر افغانان داسې چې هغه د جنګ د دې په وجه باندې خپل هېواد نه لرې پاتې شوي دي خو ښه خبره دا ده چې خپل وطن ته راستانه شوي دي او په ډک لاسونو راستانه شوي دي تعلیم چې کوم سری دی هغه په لاس دی او دغه چې څنګه تاسو دا کافي شاپ دلته خلاص کړی د دې په نو اول خو راته دا ووایه چې د شروع نه کور کې ستاسو فامیل همیشه د دې حق کې و چې ته تعلیم وکړې د دې حق کې و چې ته باندې وځې کار وکړې نفهمیدیم خب سایز حالی دیگه دری را بشنوین حالی که بچه میگم فامیلتان از شروع اما تو شما را تشویق میگردین به درس خواندن و شما را ماندن که شما کار کنین کی بودن او؟ مادر جان یا پدر جان؟ بیشتر مادرم خب پدر و برادرایم در اول راضی نبودند مخصوصا با کارم با کار خب اما بعد از خیلی سالها شاید 4 سال 6 سال دیدن که نمیتونن جلوی ما بگیرن و چی بود اول که نمی از یک کشور آمده که اونجا جنگ و این چیزا نبود نه در یک وطن آمده که کل طرف جنگ است حال هم ویرانه است و زنا را یک رقم نگاه میکنه غلام واره که تو حق تا ای جای هم هست که زن ای حق نداره که بازار بره بدل خود کالا بگیره ای که مکتب بره و یا کار کنه مشکل است چی تو آمدی انگیزه از کجا گرفتی که نی مینا جان تو باید درس بخوانی تو باید کار کنی از کی از کجا
ما همیشه در خانه مادرم همیشه ما رو تشویق میکرده که باید کار کنی، باید درس بخوانی و من فکر میکنم همیشه تغییر از خانه خود آدم میه. آدم باید اول در خانه یاد بگیره که مبارزه را استاد شوه، بگه اگه حتی نماندن بگه نه من درس میخوانم. ما اول مبارزه را از خانه خود شروع کردیم و بعد از او آل ده همه ثابت کردیم در پدرم، مادرم، در بیادرم. مگه ما میخوایم که در اون جای بریم که وقتی که ثابت نکرده بودی و میخواستی که ثابت کنی و میخواستی که برشان بگی و اونا به این اگری کنه که شما رو بانه یا اجازه بده که کار کنین، اونم خیلی سخت برات باشه. خیلی سخت بود و زمان بود. من فکر میکنم بعضی وقتا زمانم میتونه بعضی چیزها رو حل کنه. وقتی که نماندن من چند وقت صبر کردم. اولین بار گفتم میخوایم کار کنم، درس که ماندن، اما گفتن آلی نمیتونی کار کنی، باید یک جای خوب کار کنی، نمیفهم درست تمام کنی. اما من امو وقت سال اول پانتون دوست داشتم که کارم بکنم. اول خیلی مخالفت کردن، مخصوصا بیادرم. چی میگفتن؟ چی مخالفت؟ مثلا میگفت اگر تو کار کنی یا تو دی خانه هستی یا من هستم. چرا؟ اثر جنازه ما تیر شو. خود چرا؟ تو مثلا یک بچه که درس میخوانه و میگه که من میرم کار میکنم، البته مادر پدر بگو کار کن که پیسه بیاری، نی مثلا در یک دفتر یا هر جای، باز چرا برای خودت نمیمادن؟ علتش چی بود؟ من فکر میکنم بعضی چیزهای خیلی نادرست مثل غیرت. او مای گاد، غیرت است. مثلا اگر خواهر دختر ما بره کار کنه یا تحصیل ای گپ هم در غیرت است. بله، و یکی برداشت نادرست از محل کار یا جامعه. فکر میکنم بعضی وقتا مفکورهای اشتباه دارن مردای ما، یا ای که سر زنها باور ندارن. ما باید اونا رو باورمند بسازیم. دو گپ شما دادن، یک خویی که سر زنان ناباور هستن، علتش چی است؟ باید سریم گپ میزنیم. خب اولین چیزی که این نمیقه مشکلات که شما داشتین و برد گفتن که سر جنازی ما تیرش باز میتونی که کار باز چقدر وقت گرفت و چی کار کردین که اونا شما را درک کردن و اجازه دادن؟ وقت شاید 1 سال 2 سال. من وقتی که گفت نمیتونی کار کنی من ناامید نشدم، فکر کردم که من باید چی کار کنم و بعد از 5-6 ماه تصمیم گرفتم کار کنم، اما پنهانی. من تقریبا شاید 2 سال پنهانی کار میکردم. از طرف صبح تا چاشت پانتون میرفتم، بعد از چاشت در یک جایی با یک معاش خیلی کم، اما چون که خیلی دوست داشتم کار کنم و مستقل باشم کار میکردم. 2 سال 2.5 سال همیشه به بهانه ای که من کورس میرفتم من کار میکردم و تنها کسی که خبر داشت فقط مادرم بود و من را همیشه حمایت میکرد، تا ای که بعد از 2 سال کم کم فهمیدن که من کار میکنم و فهمیدن که ای که کار میکنه هیچ گپ غلط نیست، هیچ آزاری در ما نمیرسانه، هیچ چیزی کم نمیشه و بعد از او دیگه چیزی نگفتن. بسیار عالی. د مور خبره وکړله، د سر نوري پښتنې هم لرم او څنګه مونږ کولی شو چې دا سړي چې په دې ښځو باندې د خپل د کور په ښځو باندې اعتبار نه لري، علت یې څه دی؟ تاسو هم کولی شئ چې د ما د دې پښتنې ځواب تاسو په فیسبوک یا په انسټاګرام کې یا د ایمیل د لارې له مونږ سره شریک کړئ. دمه اخلو بیا بیرته راستنې کوو. یو بیا شو راغلاس بنډار له نجیبې سره او نن بیا ډیره مهمه موضوع ځکه موږ چې زه همیشه دا خبره کوم او دا حقیقت هم دی چې د هر هیواد او د هر ټولنې سباوون چې دی هغه ماشومان وي او موږ په ټولنه کې دا صرف د افغانستان خبره نه کوم، په نورو هیوادونو کې یا زیاتره کوچنیان چې دي هغه
درس وایي خو درس په ذهن کې نه کینی وایي چې موږ خو درس وایو څو ساعته درس وایو څو ساعته کتاب ته ناست خو وایي چې زموږ په مزغو کې نه کینی صحیح ده دا هم یو وجه یو دا چې بیا په مکتب کې کوم ماشومان چې سبق نه وي وهل ورکول کېږي ښه دا خبره بیا تر مکتبه پورې مړه ده که د هغې بیا د ریزلټ راشي کور ته نو بیا مور پلار یې راونیسي ویې ټکوي او خو هغسې نتیجه نه ورکوي هغه ماشوم بیا دوی وایي چې دا ماشوم دومره وهل خوړلي چې هغه اوس هغه ته هېڅ څه ورته فرق نه کوي هغه همیشه وهل خوري او هغه درس کې تکړه کېږي نه یا هغه کامیابېږي نه یا داسې نو په دې موضوع باندې غواړم چې شکریه مهدوي سره خبرې وکړم چې هغه روانشناسه ده او خاص د ماشومانو په موضوع سره خبرې کوم شکریه جان خوش آمدید سلامت باشین صحیح شکریه جان تاسو سره خبرې شروع کوو خو ولې چې دغه موضوع ډېره مهمه ده موږ یو کوچنی کلیپ ویډیو کلیپ هم لرو هغې خوا ته ځو بیا بېرته راسره کیږو په ماشومانو کې د زده کړې بې نظمي یا د اختلال نښې په ماشومانو کې د مطالبو زده کړې اختلال نښې په هر ماشوم کې په بیل او ځانګړي ډول راښکاره کیږي ښایي یو ماشوم املا لیکلو لوستلو کې ستونزه ولري یو بل به بیا له کتاب سره مینه لري خو ریاضیاتو کې به ستونزه لري بل ماشوم به هم ښایي د هغه څه په پوهېدو او درک کې ستونزه ولري چې نورې وایي په زده کړه کې ستونزه لرل ډېر توپیر سره لري خو ټول په زده کړه کې د اختلال برخه جوړوي د دې ستونزې پیژندنه یا تشخیص هم څه اسانه کار نه دی ځکه خورا ډېر ډولونه لري او داسې کومه نښه چې د اختلال ښکارندویه وي هم معرفي کولای نشو که څه هم د ځینې نښې معمولا په هر عمر کې تر سترګو کیږي خو که په اړه یې معلومات ولرئ نو په ډېر چټکه توګه به په زده کړه کې د خپل ماشوم اختلال یا ستونزې ته متوجه شي او ژر به د مرستې کولو لپاره لاس په کار شي صحیح نو شکریه جان اول میخوایم که به مردم بگین که روانشناسی یعنی چی یکم ذره اگر بهش تشریح کنید بله موضوع روانشناسی یک بحث خیلی کلانی هست روانشناس و یا روانشناسی یک موضوعی هست که ما میتونیم که بر روان و رفتار یک شخص بپردازیم و یک شخصی که مثلا از لحاظ جسمی یک دچار یک مشکل شده یک بیمار هست ولی وقتی یک شخصی که هم از لحاظ روانی و هم از لحاظ جسمی دچار یک مشکل میشه یعنی دچار یک اختلال میشه که ما باید هم از لحاظ رفتاری هم از لحاظ روانی و هم از لحاظ جسمی او را بررسی بکنیم ښه صحیح ده نور خلک وایي چې دا کوم چې روانشناس یغی هر چی چاته وګوري بس پوه شي چې کسی که ببینه از دور میفهمه که دیگه از کل گپایش میفهمه تا کجا راست است و این اشتباه است در کل هر کسی که بگیم که مثلا میترسم میگه که یک کس بگه که روانشناس است باز یکم ذره خود چوب میگیره که اگر گپ بزنم یا چی باز میفهمه کل گپای ما اما راست است نه این رقم نیست که دیگه فکر میکنم که مثلا یک روانشناس که باشه دیگه زودی که از لحاظ ظاهرش بفهمه ولی یک مدتی که یک لحظه که صحبت ها رد و بدل شه و یا رفتارهایش بر یک مدت 20 دقیقه 10 دقیقه ما میتونیم بررسی بکنیم که مثلا چه رفتاری داره چه شخصیتی داره و یا چه مشکلاتی داره ولی اینطور نیست که دیگه زود ما یک نفر ببینیم و تشخیص بدیم که این چگونه شخصیتی داره دکتر خانم هستین شکریه جان بله و اینمی روانشناسی سخت است به خاطر که آسان نیست مدیکل کلش سخت است اما اینمی که کس بفهمی و که شما گفتین یک چند دفعه باید ببینین و را ابزرو کنین سیز اینمی کل چیزایش کلن مشکل کار است چرا انتخاب کردین نمیره من واقعا روانشناسی خیلی علاقم داشتم زمانی که من میخواندم اکثریت و یک خاطره که دارم نو که روانشناسی رو قبول شدم و وارد فاکولته شدم و ادامه دادم تا امروز هم اکثر دوستا رشخندی میکردن و یا مسخره میکردن میگفتن رشته فالبینی شما کامیاب شدین و خیلی از نام ها برچسب ها داشتن ولی شما همیال میبینید که روانشناسی در افغانستان خیلی رشد کرده خیلی زیاد کل ما تکلیف روانی داریم بله مشکلات از لحاظ روانی واقعا در افغانستان خیلی زیاد هست و اکثریت مردم ما شاید بگیم که 80% بیشتر دچار مشکلات روانی و اختلالات روانی هستن همیال اکثریت ما نیاز داریم ولی متاسفانه هنوز هم کسانی هستن که زوجهایی هستن خانواده‌ای هستن که دچار مشکل میشن ولی با یک روان درمانگر مراجعه نمیکنن چرا چون که میگن که من دیوانه نیستم اگر من بخوام با یک روانشناس مراجعه بکنم برچسب دیوانگی برای ما میزنن در صورتی که وقتی که ما از لحاظ جسمی مریض شدیم با یک دکتر مراجعه میکنیم چرا مثلا ما
از لحاظ روانی وقتی از لحاظ در خانواده مشکل پیدا میکنیم یا طفلای ما مشکل پیدا میکنن، خب ما باید بریم با یک روانشناس مراجعه بکنیم تا بتونیم که مشکلات خود به حداقل برسونیم و یا مشکلات خود از بین ببریم. ولی نسبت به گذشته خدا رو شکر رشته روانشناسی در افغانستان خیلی خوب رشد کرده و خانواده‌ها ضرورت ما عالی که پیشتر شما گفتین که مثلا مردم میگه که نیم چیره بریم ما خود دیوانه نیستیم، نو دیو لیونی هغه ته چې ډبر راوخلی او خلک پیولي بیا هغه ته په زنجیرونو چې هغه ته لوي نه دا مونږ چې زه خپل زه لږ سټرس چې دی هغه واخلم نو څورته رواني تکلیف راته دا یو خبرې نه جوړیږي دا نورمال خبره ده مونږ ټول انسانان استو او انسان وای د ګل نه نازک دی او د ډبر نه سخت دی دا یو خبره ده. ښه اوس به تر راځو د خپل موضوع خواته. ښه نو دا راته چې در اوس خو تاسو تقریبا 3.5 کال کې چې خاص د ماشومانو لپاره کار کوي صحیح ده کوشنیانو لپاره دا راته هغه کوشنیان چې مثلا موږ په دې پیکیج کې هم وکتل دوه کوشنیان به د یو عمر به صحیح ده په یو صنف کې بس یو به ډېر تکړه په درس کې بل هم کوشش کوي خو سبق په ذهن کې نه کینی ولی. بله ما امروز می‌خوایم در مورد از همین صحبت بکنیم مشکلات یادگیری و یا اختلالات یادگیری. بله. خصوصا کودکانی که وارد مکتب میشوند و یا کودکانی که وارد کودکستان میشن معلم تشخیص دادن نمیدونه، خانواده تشخیص دادن نمیدونه که کودکشان دچار چی هستن، اختلالات یادگیری و یا مشکلات یادگیری هستن. از لحاظ جسمی شبیه همسن سال هستن، از لحاظ هوشی شبیه همسن سالای خود هستن، یعنی از لحاظ جسمی از لحاظ ذهنی هیچ مشکلی ندارن. یعنی اگر ببینید شبیه همسن سالای خود هستن ولی وقتی که میاین عملکرد تحصیلی از اینا رو که ارزیابی میکنیم خیلی ضعیف هستن نسبت به همسن سالایشون. بعد دوباره که مثلا شاید مثلا یک کلاس بارها بخوانن یعنی افت تحصیلی دارن یک ناکام میشن یک کلاس دوبار میخوانن. از همین خاطر اکثریت خانواده اطلاع ندارن که طفلشان و یا کودکشان مشکلات یادگیری دارن و یا اینکه دیر یاد میگیرن، دیرآموزی دارن و از این طرف هم معلمان هم نمیدونن و فشار از اینجا طرف کودکان خود وارد میکنن، از اینجا هم مادرها و یا خانواده هم برای کودکان خود فشار وارد میکنن. بعد میبینیم که کودک هر چقدر که به صنف بالاتر میره به جای اینکه پیشرفت بکنه پسرفت میکنن. چرا؟ چون که از لحاظ روانی هم دچار استرس هستن، فشار میارن. از این طرف مادر گفتم خانواده فشار میاره و از این طرف معلمان فشار میارن، ولی چون معلمان ما هم متاسفانه تخصصی را ندارن که بدانن که کودک چی هست، مشکلات یادگیری دارن. بعد خیلی دچار سرخورده میشن. خوب هست که ما بدانیم امروز که اینمی اگر یا گوشتو کتی نمی مشکل دوچار است که در زود یاد نمیگیره یا نمیتونه و در این زمان که از فامیلم لطوکوب میشه یا از مکتب طرف مکتبم استادا کتش صحیح قار میشه یا مثلا لطوکوب اینمی چقدر بد تاثیر میکنه سر اوشتو؟ خیلی زیاد بد تاثیر میکنه. شما کودکایی که مثلا خصوصا وارد کودکستان میشن، کودکی که مثلا تازه صنف اول شروع میکنه، نسبت به درس، نسبت به معلم و حتی نسبت به خانواده چی میشه؟ تفکر منفی پیدا میکنه نسبت به درس. چرا؟ چون که کودک نوع از خانواده، از محیط خانواده وارد محیط چی میشه؟ مکتب میشه، وارد اجتماع میشه. ولی وقتی که از اینجا خودش مشکل داره ولی نه خانواده میدونه نه خودش میدونه، وقتی که میره اینجا برچسب چی میخورد؟ تنبل، شاگرد تنبل، شاگرد نالایق. یعنی از همان ابتدایی که کودک با یک ذهن پاک و معصوم وارد صنف میشه ولی چون آگاهی نداره از ناتوانی خود چیکار میشه؟ برچسب تنبل، برچسبی که کارخانگی خود نمینویسه، از اینجا پدر مادرش قار میشه و از اینجا استادا قار میشه، امکان داره که بزنن، فشار بیارن. کودک دچار چی میشه؟ سرخوردگی میشه. در همون ابتدا اعتماد به نفس و عزت نفس خود از دست میدن. صحیح. و خب دا علاج هم لري چې مثلا تداوی هم کېدای شي، یعنی لارې به هم لري چې څنګه دا ماشوم کولی شي بغیر د وهلو نه، بغیر د ټکولو نه یا بغیر د دا چې د سره په قار باندې خبرې وکړو ډیموټیویټ شي یا نفرت پیدا شي د مکتب نه، درس نه، بل نورې لارې هم شته دی. صحیح ده؟ بله. شکر جان لمونږ سره ناسته، تاسو هم خپلې پوښتنې په فیسبوک لمونږ سره شریکولی شي، خو دا وخت لمونږ سره دمه ده، دمه اخلو او بیا بیرته راستانه کیږو له خیر سره بنډار.
وارې بیا شو راخلاص بنډار له نجیبې سره او اوس همغه د عکسونه ګورې دغه د عکسونه تا ته درکړمه دا عکسونه دي صحیح ده او دا دلته موږ څه شی لیکلي دي که نه تاسو ګورئ دلته ښکارېږي درته که نه چکري خوب عالی مقبول مجرد فساد استعداد خب حالا یک عکس بر ما بده که کی را کجا بند کنم فیسبوک هم هست در جمله خواه شروع بله ها 1 2 3 فیسبوک استعداد خب چرا؟ چطور؟ به خاطر همون کسی که جوان نامش چی است که همون 30مین پیسه‌دار دنیاست اوه یس همون جوان کس اون طبیعیست که اگه استعداد بوده که ساخته اوکی آرزوی عزیز ما کاش که مجرد باشه کاش که مجرد باشه خب اگر نبود با جواب خود درست کسی که مجرد است اون چیز نمیکنه کسی که مجرد فرزانه جان است فرزانه جان مثلا چکریز بخیالم اگر اشتباه نکنم زیاد چکر میزنه نوش جانش دیگه نه چکر خب رنبیر عالی رنبیر خوش داره اکتینگش رنبیر کپور من فقط شاهرخان خوش دارم دکترا فقط شاهرخان از خوردی تا حاله منتها دی جوانا رنویر سنگ کم خوشم میاد سنجور دیدی سنجور دیدم بله بعد بسیار عالی کار کردم بله اوکی خودت تامان انگار عزیز ماندو انگار عزیز ماندو گلپانه مان انگار عزیز خوب اوکی و گلپانم فساد این خورخوندی مرا چرا فساد این خورخوندی از چیره را فساد گفتی ولی باید دیره تشریح کنی چرا فساد فساد به خاطر از این که آهنگای مقبول میخوانم مردم را تحرک میبخشم مردم میره دوزان پس خود از یک فساد است خوب صحیح کور کردی بگم گلپانا فساد کی راغه واه ډیر علی ډیر خب ډیر شایسته آشپزخانه خو ته زو ګورې چې څنګه ډوډۍ تاسو ورځي نه قابل است خانم است خب یعنی می او رو من میبرم مشکل نیست خب صحیح اوکی تشکر کم شما نمیخوری؟ نه اگر شما صحیح سلامت مانو چیزی نشد اگر ما رو بتونم میرم مکه قاشق میخورم تو نیز زیاد یلدای عزیز تند است بسم الله این چیزی است که به چکه و ماست ضرورت نیستم تو خوردم خود از هم چکه است هم ماست است و هم حتی فکر میکنم یلدا جان در بین ازی است قدر راست میگه دل جان مزدار است مزدار دوست عزیز و واقعا ما خوشبخت هستیم که امروز مهمان یلدا عزیز هستیم و هم دستپختشان در این شب زیبا واقعا جای افتخار است که در کنار شما و در کنار مکرونی است هاون رومانتیک هاون رومانتیک برتم دیگه انشالله میخوریم ما زیادتر میخوریم شما نخورید تشکر ما میخوایم که از شما یک آهنگ در برنامه در اخیر که سندره موشی چرا نه یا آهنگ باید بخوانیم که چاکن در چاست هر کس به بعد ما است هر کس به بعد ملت است هر کس به بعد مردم است هر کس به بعد افغانستان عزیز ماست او بالاخره در چا است و چایش کندگی است و ان شاء الله ما مندازیمش ان شاء الله بریم بخیر طرف آهنگ اگر در خون ملت آغشته بودن اگر در خون ملت آغشته بودن اگر رسمی وفا را بشکسته بودن اگر پاس نمک نشناخته بودن اگر پاس نمک نشناخته بودن اگر ویرانگی ها را بافته بودن دانی ای دوست دانی ای دوست دانی ای دوست چاکن در چاست چاکن در چاست چاکن در چاست چاکن در چاست
وطن روی خانه تو پر شد، زین وطن جیب‌های تو در شد. اکنون چرا سنگ بی‌وفایی برخواند، اکنون چرا ننگ بی‌حیایی برشاند. این چی وجدان که زنگ نیست درو، این چی خونه که رنگ نیست درو. دانی که روزه چون روز محشر میرسد، حالم تو را سر تا به پا بر هم میرسد. دانی ای دوست، دانی ای دوست، دانی ای دوست. چاکن در چاست، چاکن در چاست، چاکن در چاست، چاکن در چاست. مال طفل یتیم یغما شد، ناله بی وزن بر پا شد. این چی تعبیر است، این چی تصویر است، این چی تقصیر، این چی آیین است، این چی تمثیل است، این چی تدبیر. رندیت تا کجا ثمر دارد، چوبه و درد بی اثر دارد. چیز به نام شرم و حیا هم جا داده نیست، روز به دام درد و بلا هم افتاده نیست. دانی ای دوست، دانی ای دوست، دانی ای دوست. چاکن در چاست، چاکن در چاست، چاکن در چاست، چاکن در چاست. اگر در خون ملت آغشته بودن، اگر رسمی وفا را بشکسته بودن، اگر پاس نمک نشناخته بودن، اگر ویرانگی ها را بافته بودن. دانی ای دوست، دانی ای دوست، دانی ای دوست. چاکن در چاست، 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 چاکن در چاست. په افغانستان کې که هغه د شاهرخ خان سټایل کېده داسې به کېده که نه او سنسر نه هغه سنسر مسله ده جي همدې سره خپل پات ته رسېږي په لوی الله مستعار اخره کې به وایو افغانستان زنده باد یو ځای صحیح ده. نو شپه په خیر، افغانستان زنده باد. د الله په امان.